ناممکنه ده نشی راتلی خو میجک دا ممکنه کړی ده چې دا وخت کته راځي ده اوس جادوی سیزر کینچی هغه اکثر به مونږ په میجیشن سره لیبوتو چې که دا زه داسې کوم درته به یې وکړ کړو د پړي وخت کې څو سرونه دوا اوس څو سرونه دي سلور دګې کې مګا نه سلور سرونه دي دي استاد چې کوم دي دا ماسا بیشپ دا اوس مونږ داسې بیا جادوی سیزر یو کټ پر چاوم بڑو لګو نماز را یو 30 50 کې راو راځي کار کوي जे हम छोटा वर्क करेगा ठीक छोटा वो सब तू किस ने आई वाह वाह ए 1 2 होकलेस मोकर होकलेस कम से इस सोच का वही मुद्दे की कितना यो पड़े हां उस जोदा से एकदम یقینو کہ چھ پاکستان کے پہلے زمانے میں ماڈی سے پڑھ ترجمہ بار بار میجک کو ما دپڑو تھرو پڑھ لو میجک جو ائٹم ماڈی سے کو جنن سبا پورا پاکستان کے بلکہ زیاد کا فیصلہ آباد کی کافی اور سو کو کئی ہماری سے ہڑے نو سبا ہم چھ اللہ سن اندر تا ہوتا اور کافی ڈینجر ائٹم دے اور یقینو کہ چھ بارے کے اچھا لفظ یا لے گا ہم سے تک تک غیر فرض دے رسد تو دی بارے میں تک تک ملا سی